السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. شمس مزدي مسعود یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. ګران ملګرو، نن یو ډیره په زړه پورې طریقه درته لرم. که څه هم نور کله به ما درته ښودل چې څنګه کولی شئ چې په سامسنګ FRP 2020 یا 2020 باندې کوډ مات کړي. بیا ډیر ملګرو ویل چې د دې کوډ د هغه نه راځي، اپشن بیخي پکې نه راځي. نو راځئ نن به دا طریقه هم درته وښیم چې څنګه کولی شئ دا کوډ بیا مات کړئ. لومړی به ثبوت کړم چې دا موبایل FRP لري. نیکسټ بټن کې کاږو. دلته skip this for now. بیا نیکسټ. موبایل د وای فای سره وصل دی. لږ منتظر کېږو. ګران ملګرو، تاسو وینئ موږ ته کوډ نه ده معلوم. نو یوز مای ګوګل اکاونټ انسټیډ دا کې کاږو. خطا برخې تاسو وکتله. په هغه بله کومه به طریقه چې دا پیغام ګران دوستان نه کېږو. نو راځو کمپیوټر سره وصلو. سامسنګ ایزي سامسنګ FRP ټال 2020 دا هم خلاص کړی ده. FRP کې کاږم. باید موبایل ونیسي دلته. تر څو ډرایور نصب نشي دا بیا نه نیسي. اوس بیا وګورو. دا په بیړه سره داسې وایو. دلته نو اوس ګران ملګرو ګوګل سرچ کوو یا هیسټوري ته راځو. دلته موږ مخکې هم سرچ کړي adroom.com. دلته بایپاس ګوګل اکاونټ 2020 دا اپشن کې کاږو. دا مو چې کله کو دا کویک شارټکټ. او دلته اوس ګلاکسي سرچ او ګلاکسي سټور هم دلته سرچ کو. ګران ملګرو ګلاکسي سټور ما اپډیټ کړی ده. که چېرته اپډیټ نه وي تاسو به اپډیټ کوئ هلته، ځکه مخکې ویډیوګانو کې ما طریقه درته ښودلې وه. دلته فایل منیجر. اوس به درته وښیم چې فایل منیجر کار نه کوي. دا ما مخکې ډاونلوډ کړی و. دلته ډاونلوډ ته راځو. سیټینګ. تاسو ګورئ دا برخه کار نه کوي. دغه دپاره مې یو بل په زړه پورې چل درته پیدا کړی. راځم یو ځل بیا کمپیوټر سره وصلوم. دلته بایپاس کې کاږو. ګران ملګرو دلته نو بیا هیسټوري ته راځو. بایپاس ګوګل اکاونټ منیجر اپشن مو چې کې کاږو. یو ځل بیا دا کې کاږو. بیا ګلاکسي دلته سرچ او ګلاکسي سټور. ګران ملګرو دلته به اوس فایل په منیجر په ځای باندې هیډن سیټینګز دا به کې کاږئ. چې دا مو کې کاږو. اوس به راشو دلته به پیدا کو پکې. دا ډېر ښه قابلیت لري تر څو تاسو موبایلو کلپونه مات کړي. دلته پکې پیدا کېږي لاک لیکمه
او دلته پکې سلیکټ سکرین لاک دا انتخابوم، دلته پټین پکې انتخابوم، کنټینیو، بیا کنټینیو، بیا کنفرم. ملګرو دا کوډ خو موږ ورکړو، اوس خپل موبایل ریسټارټ کوو. دا د یو هلمندي ملګري په غوښتنه مې دا ویډیو درته چمتو کړه. همیشه به شکایت کوو چې دا لاک نه پکې راځي. دا په ټولو ورژنو کې تاسو بیا کولی شئ، د 11 ورژن، 10 ورژن، 9 ورژن، په ټولو کې دا طریقه کولی شئ. ډېر اسانه طریقه ده ګران ملګرو. هغه کومه د فایل منیجر چې وا پخوانۍ طریقه وه، دا اوسنۍ طریقه ده. انتظار کوم موبایل ته. ښه اوس راځو نو موبایل کوډ چې زیټ مې ورکړی و نو بالکل زیټ یې خلاص کو. اکسیبیلیټي مینیو ډایرکټ فعاله شوله. دا په دې معنی چې دا بیا نور جیمیل نه غواړي ګران ملګرو، ځکه هلته مو کوډ ورکو. skip this for now. دلته ګران ملګرو بیخي هېڅ هغه ته حاجت هم نشته، نور وای فای ته ضرورت نه لرو، ځکه وای فای ډېر زیات وخت غواړي او دا به زر زر کېږي. اکسیپ skip finish. دا ګران ملګرو وینئ موږ دومره برنامې پکې نصب کړې خو یو هم کار ور نه کو. هیډینګ سیټینګ چې دا فقط دې کار ورکو. اباوټ پون ته راځم. اوس به درته وښیم چې دا کوم ورژن ده. سافټویر انفارمیشن ته دا ګورئ تاسو نو ورژن ده، ورژن یې نه ده او په دې تاریخ باندې دا اپډیټ شوی 2020 اول د نومبر. ښه نو ګران ملګرو دا وه د نویو ماډلو د سکرین لاک د ستونزې حل چې نه پیدا کېدو پکې. دا هغه هم د FRP ایز سامسنګ FRP ټول 2021 د تاریخې چې نن مې درته مشکل حل وښودو. که هر څه مشکل لرئ تاسو د موبایل په بخش کې په کمنټ کې راته ولیکئ، انشاءالله چې زه به دا ستونزه درته حل کوم. تر بیا پورې خدای په امان، ښې چاره ولرئ.